شیرونو له راځم چونکې یو خو زه بخښنه غواړم په کار ده چې زه ډېر په وخت باندې راغلی وی صدر صاحب مشران ملګري د پښتوني صاحب ټول کارکوونکي چې هغو په رښتونې معنا باندې د دې خاورې ذمهوار خلک دي او هغو د دې خاورې واکداران خلک دي همدغسې هلې ځلې کوئ دا به زمونږ تنقیدي شعور دا به زمونږ علمي فکر مخ په وړاندې بوځي یو خو زه ناوخته رالم د هغې بخښنه غواړم دویم زه به وختي ځم د هغې هم بخښنه غواړم زما دوه تروریانې راغلي دي نو د هغې خواله ځمه غم خادم ډېر مهم توکی دی په پښتونولۍ کې شعرونه دي چې یو خو دا چې مونږه په جنګ کې هم د مینې پلویان پاتې یو مونږه په هر وخت کې پاخه باچا خانیان پاتې یو مونږه په جنگ کې هم د مینې پلویان پاتې یو مونږه په هر وخت کې پاخه باچا خانیان پاتې یو او زه ستا د زلفو پیچو خم به خامخا پېژنم میرا ته پاتې شو نو مونږ خو ګاونډیان پاتې یو یو څو شعرونه نور او خادم صاحب سرجي ډېره مینه او احترام ډېره بخښنه غواړم سرجي د بې حسابه مینې دا نه کوي په نه خبره باندې شر جوړ شي سر ناست دی سرجي ډېره مینه او احترام فضل صاحب تاسو مننه کومه ټول مشران کې راغلي دي شمس صاحب تاسو دم په خیر راغلی ویم ناز صاحب د سوات نه راغلی دی دا څنګه چل دی ډېر په توده کې دی راوستی مطارق جانه شمس صاحب وایي چې ړوند شومه بېسا شومه اوس خو د امسا شومه او ښکلو ما نه څه غواړئ لاړمه بوډا شومه خو شمس صاحب لا اوس هم ځوان دی یو څو شعرونه نور خادم صاحب چې زهر به د مار خشي خدای بو که د یار خشي زهر به د مار خشي خدای بو که د یار خشي زلفې دې راڅڼ وهه بیا به دې بیمار خشي زلفې دې راڅڼ وهه بیا به دې بیمار خشي تور او زما حق منل څومره به خامار خشي تور او زما حق منل څومره به خامار خشي بیا به دې هم قید ساتي هر څوک سرکار خشي بیا به دې هم قید ساتي هر څوک سرکار خشي لوړ قد یې بارودو خور خاورې به چینار خشي لوړ قد یې بارودو خور خاورې به چینار خشي او نن راځي ماما کرا نن به زما کار خشي او دا افغان نن راځي ماما کرا نن به زما کار خشي دا افغان کراولی بیا به شنګلپار خشي یو څو شعرونه به ترنم له راځمه که ناوخته نه چې الوت له ښې پښې وزرې ساته د بزدلانو نه ځان لرې ساته الوت له ښې پښې وزرې ساته د بزدلانو نه ځان لرې ساته د ساهو خلکو نه خنجرې ساته او په بدتمیزو پسې زغرې ساته د ساهو خلکو نه خنجرې ساته په بدتمیزو پسې زغرې ساته ستا د وطن مینه بس دغه وه چې په جیب کې ښې ډېرې ډالرې ساته پښتونه دغه ګوټه سپي پرانه ده کور کې ازادې څو کونترې ساته او حاجي صاحب شا بسې څلور واده کا او بیا دا ټولې مرورې ساته حاجي صاحب شا بسې څلور واده کا او بیا دا ټولې مرورې ساته د لوی کریم په ځمکه مینه ویشه خوله کې خبرې ملغلرې ساته ګلویشه ستا افغان یم چرته به ځم ترې د زړه دروازې لرې ساته آخري شعرونه شمس صاحب تاسو درې ډالۍ وي چې د کشمیر په غم ککړه یاره د کشمیر په غم ککړه یاره درنای هیرا کړه بابړه یاره درنای هیرا کړه بابړه یاره د کشمیر په غم ککړه یاره ستا تشکاتو او په مخه لاړې ستا تشکاتو او په مخه لاړې ما له دې ورانه کړه جونګړه یاره ما له دې ورانه کړه جونګړه یاره درنه هیرا کړه بابړه یاره د کشمیر په غم ککړه یاره څوک چې ګاندي او باچا خان پیژني څوک چې ګاندي او باچا خان پیژني سوچ کې هم نه کوي جګړه یاره سوچ کې هم نه کوي جګړه یاره درنه هیرا کړه بابا
بابڑا یارا اے د کشمیر په غم ککڑا یارا د دې ریاست بیانې لا حکم د دې ریاست بیانې لا حکم لاس راکوا خادم کاکڑا یارا لاس راکوا خادم کاکڑا یارا درنائی ہیرا کھڑا بابڑا یارا اے د کشمیر په غم ککڑا یارا ما د ګلویش دغه پښتنا وجنی ما د ګلویش دغه پښتنا وجنی کور تا بکلا رازه مړه یارا درنای هیرا کړه بابړه یارا اے د کشمیر په غم ککړه یارا پخپل افغان باندې بخود ویاړما پخپل افغان باندې بخود ویاړما اے زما کلیا مانل وړا یارا درنای هیرا کړه بابړا یارا اے د کشمیر په غم ککړه یارا ډیره زیاته مننه کوم خوشاله راځه